Hey guys, welcome to Blue Pip Alpha. Hope you all doing well. The Forex series کې د لیکچر کوم کور کو سوینګ فیلیر پیټرن یا فیلیر سوینګ په مارکیټ کې فیلیر سوینګ څه کریټ کیږي او د بیهایند سایکالوجي څه ده. تاسو ګورئ د ډایګرام کې مارکیټ یو سوینګ های کریټ کړی د سوینګ های کریټ کولو نه بعد مارکیټ کته پرایس ټریډ شوی دی ټریډ کولو نه بعد چې کوم دی مارکیټ خو اول په دې ایریا باندې فیلیر سوینګ جوړ کړی دی فیلیر سوینګ جوړولو نه بعد پرایس موو کړی دی او میجر چې کوم هایز وو نو په دې کې د هغه میجر هایز لیکویډیټي اغشتره په ویک باندې کینډل باډي کلوزینګ یې ښکته او اگین پرایس کریش ټو دی ډاون ساید وجه څه ده وجه دا چې پرایس کې فیلیر سوینګ ډیر زیات کریټ کیږي اکثر مارکیټ کې فیلیر سوینګ چې ډیر زیات کریټ کیږي او هغه لیکویډیټي سویپ باهر جوړیږي نو تاسو ګورئ سوینګ فیلیر پیټرن چې کوم دی دا بیسیکلی موږ سره یو ریورسل ماډیول دی یو ریورسل پیټرن دی په دې په بیس باندې چې کوم دی مارکیټ کې تاسو ډیر بیسټ انټری اغشتې شي دغه شانته دا چې کوم دی دا موږ سره انډیکیشن دی یو سترونګ انډیکیشن دی په یو موو باندې بیسیکلی په یو بیرش سوینګ فیلیر پیټرن یا اس اف پی پیټرن چې کریټ کیږي نو دا موږ سره یو سترونګ سیګنل دی د بیرشنس لپاره د مارکیټ د کریش کېدو لپاره دغه شانته یو بل سوینګ فیلیر پیټرن کې کریټ کیږي یا اس اف پی کریټ کیږي نو دا موږ سره انډیکیشن دی د سترونګ باینګ لپاره نو دا موږ سره د لیکویډیټي سویپ اگزامپل دی او د ریورسل ماډیول اگزامپل دی او دا چې کله مارکیټ کې ایکول هایز یا ایکول لوز ولګي یا میجر هایز او میجر سوینګ لوز ولګي نو مارکیټ د لیکویډیټي په کولو د لپاره خامخا ځکه چې پای باندې ډیر زیات سیل هانټینګ کوي او ډیر زیات سټاپ لاس په هغه ځای باندې پرتی نو د لیکویډیټي ته مارکیټ اپروچ کولو د لپاره د لیکویډیټي کلین کی اند دین مارکیټ په ریل ډایرکشن کې موو چالو کی تاسو ګورئ دا موږ سره یو اگزامپل دی چې مارکیټ کې په پراپر یو های کریټ کړی دی های کریټ کولو نه بعد مارکیټ کته سسټین کوي مت کته سروایو کوي نه بعد پرایس چې کم دی د لیکویډیټي پک کوي په ویک باندې تاسو ګورئ کینډل باډي کلوزینګ کته کوي په ویک باندې سم ټایم کینډل باډي کلوزینګ برم شي او کینډل دوه برم کلوز شي خو د بعد چې کله په هغه لیول باندې په هغه رینج کې اینه بعد رادن نشي کینډل او کینډل کلوزینګ کی په سترونګ سیلینګ مومنټم سره نو تاسو په چې کم دی سیل انټری اوپن کول شي ابب د مونوپولیشن یا ابب د زون چې کمی کسو پر چې مارکیټ دغه کړي لیکویډیټي سویپ کړي په باندې تاسو ایسل کې هاو دي شي کته چې څونه لیکویډیټي لیول دی تاسو ټارګټ کول شي او دا یو سترونګ سیلینګ انډیکیشن دی تاسو ګورئ اگین پرایس چې کم دی کریش کې ټو دی ډاون ساید وجه څه د وجه دار چې مارکیټ لیکویډیټي اغشتره دغه شانته دا یو بیل سوینګ پلیر پیټرن اس اف پی اگزامپل او دغه شانته موږ سره اگزامپل دی یو بولش سینریو کله چې مارکیټ یو لو کریټ کی د لو کریټ کولو نه بعد یاد ساتي دا یو میجر سوینګ دی یو میجر سوینګ لو ده د نه بعد چې کم دی پرایس کته لیکویډیټي کلین کی په سمپل ویک باندې یا شیډو باندې او کینډل باډي کلوزینګ برو کی دا ردی انډیکیشن دی چې مارکیټ سره پراغلو د سوینګ لیکویډیټي اغشتو لپاره او دا یو اگزامپل دی د پیریډ سوینګ یا دا اگزامپل دی د مومنټم شفت تاسو ګورئ پرایس په هغه ایریا باندې لیکویډیټي سویپ کوي اگین موو ټو دی اپ ساید مطلب اگین موو ټو دی سترونګ باینګ نو ځکه چې دا اگزامپل د یو پرایس ریورسل دا اگزامپل د یو ریورسل تاسو ګورئ دا مو چارت کې خایو چې چارت کې دا څنګه اپلای کیږي او دا تاسو څنګه چارت کې کته شي تاسو ګورئ اول خدای چې کوم دا ډومبه اگزامپل ما تاسو درکړی دا د لیکویډیټي سویپ یا د سویپ پیلیر پیټرن اگزامپل دی خو تاسو ګورئ د کې کینډل باډي کلوزینګ بر شوی دی اگین پرایس لیکویډیټي سویپ کړی اگین کینډل باډي کلوزینګ بیرش کړی تاسو ګورئ او پرایس چې کوم دی برابر موو کړی ټو دی ډاون ساید دغه شانتي اگزامپل د موږ سره دا یو میجر سوینګ او اگین موږ سره اگزامپل دی پر چارت کې په دې ایریا کې تاسو ګورئ پرایس چې کم دی خکته ایکوال لوز جوړ کړی ایکوال لو جوړولو نه بعد پرایس خکته لیکویډیټي کلین کړی اگین موو ټو دی اپ ساید پرایس چې کم دی بر موو کړی دی دغه شانتي موږ سره دریم اگزامپل دی په دې ایریا کې تاسو ګورئ اول پرایس چې کم دی بر لیکویډیټي کلین کړی د په دې ویک باندې خکته مارکیټ موو کړی دی اگین پرایس تاسو ګورئ د خکته نه لیکویډیټي اغشته د پریویس سوینګ او پرایس موو کړی ټو دی اپ ساید او بر چې کوم لیول دی ایز ټارګټ تاسو اغشته شي دغه شانتي دا موږ سره اگزامپل دی پرایس یو دا موږ سره د سوینګ پیلیر پیټرن یو پرفیکټ اگزامپل دی چې دا ویک ټو ویک سوینګ پیلیر پیټرن دی یا ویک ټو ویک اس اف پی دا تاسو ګورئ پرایس یو سوینګ های کریټ کړی دی یو سپایک والے سپایک والو نه بعد پرایس چې کوم دی خکته ټریډ شوی دی اگین موو پی کړی دی د پاسه چې کوم لیکویډیټي و یا سونه سټاپ لاس او ټول مارکیټ هند کړي دین موو ټو دی ډاون ساید تاسو ګورئ دا یو اگزامپل چې مارکیټ ویک ټو ویک سوینګ پیلیر پیټرن کریټ کړی دی مطلب مارکیټ چې کوم دی پریویس سوینګ لیکویډیټي کلین کړی دی دغه شانت اگزامپل موږ سره مارکیټ کې دا چې مارکیټ یو میجر های کریټ کړی دی اینه بعد پرایس کته وخت تیر کړی دی پرایس کته چې کوم دی سروایو کړی دی اگین پرایس چې کوم دی موو کوي او د دې لیکویډیټي اخلي دغه شانت دا اگزامپل هم دی مارکیټ یو سوینګ پیلیر کریټ کړی دی اگین چې کوم دی لیکویډیټي کلین او موو ټو دی ډاون ساید دغه شانت دا اگزامپل دی موږ سره چې
مارکیټ لیکویډیټي کلین کړه د هغې نه بعد مارکیټ موو ټو دی اپ سایډ. دغه شانته دا اگزامپل دی چې مارکیټ موږ سره د یو فیلیر سوینګ لیکویډیټي اغشته ده او موو ټو دی اپ سایډ. تاسو ګوره څونه ښه انټری د دې نه ملاویږي. د دې سټاپ لاس او ریسک ریوارډ چې کوم هغه ډیر زیات دي، مطلب د دې سټاپ لاس ډیر کم راځي پیپا او د دې پروفټ چې کوم دی ډیر زیات دي. تاسو ګوره دا مې اگزامپل دی چې د مارکیټ چې کوم دی پرفیکټ د سوینګ فیلیر پیټرن په بیس باندې انټری ورکړی. تاسو ګوره مارکیټ یو سوینګ هاي کریټ کړی، اینه بعد پرایس کته ټریډ شوی دی، بیا مارکیټ سوینګ هاي لیکویډیټي جست په ویک باندې اغشته کینډل باډي کلوزینګ کته کړ دی. په دریمه کینډل تاسو د سیلینګ انټری اغشته شي یا د نه تاسو اګریسیو ټریډ هم اغشته شي او کته چې کوم لیکویډیټي لیول چې په دې کیس کې موږ سره د لیکویډیټي لیول دی، دا موږ سره سیکنډ لیکویډیټي لیول دی، فرست لیکویډیټي لیول موږ سره دا دی. دا تاسو ته ز ټارګټ ترکي. د دې نه تاسو ټریډ څنګه اوپن کولی شئ که په دې ایریا موږ ډسکشن وکړو. اول خو په دې تاسو اګریسیو ټریډینګ کولی شئ چې کوم ځای پر مونوپولیشن شي نو بعد د مونوپولیشن تاسو خپل اصل کې هودي شي د درې پیپا کته چې کوم لیکویډیټي لیول نو تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ. دغه شانته موږ د بل سینریو وایو نو دې کې چې کوم د مونوپولیشن شوی ډیر زیات کم. تاسو ګوره تاسو د اګریسیو ټریډینګ ته دې داسې چې تاسو په دې باندې انټری والے او بل چې کوم لیول لیکویډیټي تاسو ټارګټ کړئ بلو د زون بلو د مونوپولیشن تاسو خپل اصل کې دی. بیا کنفرمیشن وایز ټریډینګ د دې دار چې کله دې کې کینډل باډي کلوزینګ وشي په بره طرف باندې یا هغه کینډل کوم چې مونوپولیشن کړی دی نه بعد بل کینډل کریټ شي هغه بولش نشي ای کې بولش مومنټم تاسو په باندې انټری اخلي. د شارټ ټایم فریم تاسو سټرکچر شفت تم کته شي یا د شارټ ټایم فریم بولش انډیکیشن تم تاسو کته شي چې هغه مومنټم شفت ته پیلیر سوینګ دی یا د دې نه علاوه چې کوم دی باینګ پریشر دا ټول تاسو کته شي او بره تاسو چې کوم لیکویډیټي لیول تاسو ټارګټ کول شي. مزید موږ د دې نور چې کوم په دې پرایس کې یا په دې چارت کې دې سونه اگزامپل دی تاسو سره کور کوم. تاسو ګوره مارکیټ یو سنگ لو کریټ کړی دی نه بعد مارکیټ دی لیکویډیټي اغشتره په دې ځمان تاسو اګریسیو ټریډ دی بلو د زون تاسو خپل ایسل مینیج کول شي او کوم چې لیکویډیټي لیول دی که تاسو دا لیکویډیټي لیول مواله دی په بیس باندې تاسو له 1/7 الموست ریسک ریوارډ ملاویږي چې دا یو ریسک ریوارډ کنسیډر کیږي فورکس یا کرپټو مارکیټ کې. تاسو ګوره دا موږ سره اگزامپل دی په فرست کینډل کې مارکیټ مونوپولیشن کړي، سیکنډ کینډل کې مارکیټ ریجیکشن خړلې یو ریورسل ماډل کریټ کړي. تاسو ګوره دې ځکه دا ټول لیکویډیټي لیول تاسو ټارګټ کول شي. په دې ځکه یو بریکر ایریا د مارکیټ ته ځکه ریجیکشن خړلې ټو دی اپ سایډ. تاسو ګوره دا موږ سره اگزامپل دی یو سوینګ پیلیر پیټرن چې مارکیټ کته لیکویډیټي جست کلین کړی دا او مارکیټ موو ټو دی ډاون سایډ. اوس دا موږ سره اگزامپل دی خو دا موږ سره د مومنټم شفت اگزامپل دی، دا موږ سره سوینګ پیلیر پیټرن اگزامپل نه. دغه شانته دا موږ ګوره پرفیکټ یو سوینګ پیلیر پیټرن دی. مارکیټ یو هاي کریټ کړی، هاي کریټ کول نه بعد کته سسټین کړی پرایس دا نه بعد چې کوم دی مارکیټ لیکویډیټي اغشته ده ابو د زون تاسو ایسل دی اګریسیو ټریډ تاسو په دې ایریا باندې کولاول شي. تاسو کنفرمیشن وایز ټریډینګ کوي نو هغه دې باندې ابو د زون تاسو خپل ایسل کې هودي شي. فرست لیکویډیټي لیول چې دا یو لیکویډیټي د تاسو لومبه ټارګټ دی او بیا سیکنډ لیکویډیټي لیول چې کله دا لیکویډیټي لیول د تاسو دویم ټارګټ مارکیټ تاسو ټول ریسک ریوارډ ورکړي 1/10 ریسک ریوارډ. دغه شانته موږ سره اگزامپل د سوینګ پیلیر پیټرن په دې ایریا کې تاسو ګورئ دا موږ سره سوینګ پیلیر پیټرن اگزامپل د خو د دې سټاپ لاس ډیر زیات غټ راځي چې کله داسې قسم سچويشن کریټ کیږي دا تاسو اوایډ کوئ. دا اگزامپل د موږ سره د سوینګ پیلیر پیټرن جس مارکیټ په د ویک ټو ویک سوینګ پیلیر پیټرن دی هغه مارکیټ دغه کړ دی او پرایس چې کم دی اگین موو ټو دی اپ سایډ. دغه شانته دی د کیس کې تاسو ګورئ سوینګ پیلیر پیټرن پرایس جوړ کړ دی اگین موو ټو دی اپ سایډ. هغه شانته دا موږ سره یو بل بولش کیس ته چې مارکیټ سوینګ پیلیر پیټرن کریټ کړ دی اگین موو ټو دی اپ سایډ او تاسو ګورئ ټول لیکویډیټي لیول چې کوم دی هغه پرایس هټ کړی دی. تاسو ګورئ دا یو پرفیکټ سوینګ پیلیر پیټرن اگزامپل دی چې پرایس یو دغه کړ دی اگین موو ټو دی ډاون سایډ اگین پرایس دی او د پاس کوم لیکویډیټیز دی اټول پک کړي دلته پیر ویلو ګیپ ته مارکیټ ټیپ کړ دی اگین موو ټو دی ډاون سایډ. دا ټول لیکویډیټي لیول تاسو ته درکې. دغه شانته د موږ بل یو چارت ګورو بي ټي سي یو اس ډي ټي. تاسو ګورئ H1 ټایم فریم دی اوس کرنټلی تاسو ګورئ دی کې دلته یو سوینګ پیلیر پیټرن جوړ شوی دی چې مارکیټ دی لیکویډیټي کلین کړی دی اگین موو ټو دی ډاون سایډ. اوس تاسو ګورئ په دې ایریا مې سوینګ پیلیر پیټرن کریټ شوی دی ماینر غونته اگین موو کړ ټو دی اپ سایډ ځکه چې مارکیټ کم دغه سایکل هغه کمپلیټ شوی دی لیکویډیټي بلډینګ افټر د لیکویډیټي بلډینګ هغه فرش لیکویډیټي سویپ. تاسو ګورئ مارکیټ دی لیول کوم لیکویډیټي سویپ کړی اگین موو ټو دی ډاون سایډ. تاسو ګورئ سونه غټ موو تاسو لرکړی کدا پرسنټیج وایز دغه کو تاسو ګورئ دی ایز ان اګریسیو ټریډینګ تاسو کوئ دا موږ سره چې کوم دی 6 to 7 دا موږ سره 7% موو ته چې پرایس ته دی باندې موږ را کړی په دې سټریټیجي بیس. دا ون اف د ټاپ ون اف د بیسټ سټریټیجي چې دا تاسو په مارکیټ کې بیک ټیسټ کې د دې په بیس باندې تاسو ډیر زیات ښه انټری ملاویږي. په دې تاسو اګریسیو ټریډ هم کولی شئ، تاسو کنفرمیشن هم کولای شئ چې ما تاسو سره ډیسکس کړه. تاسو ګورئ دا مې اگزامپل دی د سوینګ پیلیر پیټرن چې مارکیټ پریویس سوینګ کریټ کړی دا هغه سوینګ لیکویډیټي اغشته ده. هغه شانته تاسو ګورئ دا موږ سره پرفیکټ سوینګ پیلیر پیټرن اگزامپل دی چې پرایس لیکویډیټي کریټ کړی دا هغه لیکویډیټي سویپ کړی دین موو ټو دی ډاون سایډ. تاسو ګورئ دا موږ سره اگزامپل دی چې مارکیټ یو سوینګ پیلیر پیټرن کریټ کړی
د نه بعد موږ سره مزید بل ته کې یو بل سوینګ پیلر پیټرن کریټ کیږي د سوینګ پیلر پیټرن په ځای باندې اگین موو ټو دی اپ ساید او دا چې کوم لیکویډیټي دا تاسو ایزلی ټارګټ کول شي اگین موو په کړه د ډاون ساید پیر ویلو ګیپ یا د اډر بلاک ایریا نه تاسو ګر 3 کنسیکټیو کینډل اډر بلاک ایریا نه پرایس ریجیکشن فولو ټو دی ډاون ساید اگین په دې ایریا باندې بیا سوینګ پیلر پیټرن دی د دې یوز کول خو یو دا طریقه چې تاسو منولی دا مارکیټینګ پیژنې چې کله مارکیټ کې یو میجر هایز او یو میجر لوز کریټ کیږي تاسو ګوره دا موږ سره یو ایریا د لیټ سپوز یو بلش کیس موږ جوړو چې د دې لیکویډیټي واغشتي چې ایزلی تاسو په دې باندې اګریسیو ټریډ د دې لیول نه کولای شئ کنفرمیشن وایز په 1 2 3 باندې تاسو انټری کولای شئ بر چې څونه لیولې لیکویډیټي لیول اټول تاسو ټارګټ کولای شئ چې کله داسې قسمه سچويشن موږ سره کریټ شي پیلر سوینګ کریټ شي چې کینډل باډي کلوزینګ برو شي او جست لیکویډیټي سویپ لپاره شیډو یا ویکو لګي دا شاته موږ سره یو بیرش کیس هم دی د دې که تاسو داسې نه کوئ نو دې لپاره تاسو یو انډیکیټر یوز کولای شئ چې تاسو کله انډیکیټر ته راشئ نو انډیکیټر کې تاسو ورکې پیلر سوینګ چې کله تاسو پیلر سوینګ ورکې نو سوینګ پیلر پیټرن دغه به تاسو ته راشي سوینګ پیلر پیټرن چې کوم انډیکیټر دی اټول به تاسو ته راشي تاسو چې کوم تاسو لپاره سوټیبل یا تاسو یوز کولای شئ لومبی چې کوم انډیکیټر راغوځي تاسو لپاره دا دغه کوم دا ما اپلای کو په چارت باندې تاسو ګورئ ما ته ټول اگزامپل ښیي چې په کوم ځای کې ما سره سوینګ پیلر پیټرن انډیکیشن ښیي چې په کوم ځای کې سوینګ پیلر پیټرن شوی دی تاسو ګورئ دا موږ سره بیر سوینګ پیلر پیټرن اگزامپل چې مارکیټ جس لیکویډیټي غشتره په دې ځای باندې دا موږ سره سوینګ پیلر پیټرن اگزامپل دی دا موږ سره سوینګ پیلر پیټرن اگزامپل دی دا اس اف پی ورته لیکل دی دا موږ سره سوینګ پیلر پیټرن اگزامپل دی کرنټلی مارکیټ کې د H1 ټایم فریم په بیس باندې جوړ شوی دی دا موږ سره اگزامپل دا چې کوم ځای کې مارکیټ کې سوینګ پیلر پیټرن شوی دی اټول تاسو له دا انډیکیټر ښیي نو دی په بیس چې کوم دی تاسو ټریډینګ جرنی کې ډیر زیات دغه بیټرمنټ راتلی شي تاسو چې کله سوینګ پیلر پیټرن کیږي افټر سوینګ پیلر پیټرن تاسو اګریسیو ټریډینګ کولی شئ او کنفرمیشن وایز ټریډینګ اپ کولی شئ دین علاوه نور انډیکیټر هم دي چې عام تاسو اپلای کولی شئ تاسو ګوره په دې چارت کې زه اپلای کوم دا موږ سره د یورو ایوډي H1 ټایم فریم دی تاسو ګورئ موږ سره سوینګ پیلر انډیکیټر د عمده انډیکیټر سیم ما اپلای کو تاسو ګورئ کم چې ما مینولی مارک کړی دی نه ما ته خلې ولې ښیي چې دا یو لیولو تاسو ګورئ چې دا یو لیول دی لیکویډیټي جس مارکیټ لیکویډیټي کلین کا لیکویډیټي سویپ کا افټر د لیکویډیټي سویپ مارکیټ کریش کوي تاسو ګورئ دا مې ایگزامپل سیم لایک چې تاسو لټ انډیکیټر تاسو سوینګ پیلر پیټرن اس اف پی سرچ کړئ نو هغه انډیکیټر د تاسو چارت کې اپلای کیږي چې تاسو چارت کې اپلای شي نو تاسو سمپلی هغه ټریک کولی شئ او د په بیس چې کوم دی تاسو بیا ټریډینګ کولی شئ تاسو په دې کوم سټریټیجي چې موږ کور کا په دې باندې تاسو بیک ټیسټینګ وکړئ په مارکیټ کې په هر یو ټایم فریم کې پرایس چې کوم دی یو پریکټل لی مارکیټ چې کوم دی پریکټل دی که تاسو هر ټایم فریم کې دا یوز کوئ که 1 منټ نه والی 1 منت ټایم فریم پر تاسو یوز کوئ سیم تاسو له دې چې کوم ریزلټ دی عملاویږي او د دې په بیس تاسو ټریډینګ جرنی چې کوم دا ډیر زیات ښه کیږي تاسو په دې باندې بیک ټیسټینګ وکړئ تاسو ورسره د انډیکیټر اپلای کړئ تاسو ټریډینګ جرنی ډیر زیات دې سره ښه کیږي دا یو بیسټ ریورسل ماډیول دی چې دا تاسو خپل ټریډینګ کې اپلای کړئ نو امید دی دا ویډیو بس تاسو لپاره ویلیوبل په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کیږي تاسو میک شور ټو لایک اینڈ سبسکرایب